د شرق تلویزیون قدرمن اولیدونکو او اولیدونکو سلامونه نیکی هیلی احترامات په دې هیله چې تاسې ټول خوښ او خوشحاله اوسئ او زموږ نننۍ خپرونه تر پایه پورې مو سره واورئ او وګورئ. قدرمن اولیدونکو هیله لرو چې په نننۍ خپرونه کې تر پایه پورې مو سره پاتې شئ او شرق کلینیک خپرونه ده او په خپرونه کې قیس بجې او همدارنګه خوشبختانه په نننۍ خپرونه کې راسره ډاکټر صاحب سید لایق سیدی میلمه دی. الله حسن وړاندې ډاکټر صاحب تاسو ته هم په خپرونه کې خراله سوې مه خراله سر خپرونه زه هم تاسو ته او د شرق تلویزیون محترم اولیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم. کور ودان ډېر مننه. خوږو مینهوالو، لکه څنګه چې تاسې خبر یاست، موږ تل هڅه کوشش کړی وي چې شرق کلینیک کې صحیح موضوعات انتخاب کړو او په خپرونه کې موږ پرې خبرې کړو او بیا تاسو هم کولی شئ ډاکټر صاحب نه پوښتنې وکړئ او ډاکټر صاحب به تاسو ته د موضوعاتو په اړه معلومات بدل درکوي. کولی شئ چې ډاکټر صاحب سره به انشاءالله د بعضې ناروغیو په اړه سره مشوره وکړئ. خو نننۍ خپرونه کې لکه څنګه چې تاسې خبر یاست، ننګرهار یو هم هغه ولایتونو څخه دی چې ګرمسیر ولایت دی او خصوصا دغه پسرلي موسم کې به لږ اوس ګرمي روان دی او په دې موسم کې موسم د رسېدو سره سم ملاریا ناروغي پیدا کیږي. نننۍ خبرونه کې موږ غوښتل چې په همدغه ناروغۍ باندې موږ په خبرونه کې خبرې وکړو، لامل یې څه دی، نښې نښانې څنګه دي، وقایه یې څنګه کیدلی شي او تاریخي څنګه دی، او په دغه موضوع باندې په خبرونه کې خبرې کوو. هیله لرو چې د خبرونې تر پایه پورې موږ سره په خبرونه کې پاتې شي. ډاکټر صاحب راځو، لومړۍ پوښتنه به زه داسې شروع کړم چې ملاریا د ناروغۍ د تاریخي په اړه که چېرته تاسې لنډ معلومات ورکړئ لیدونکو ته بهتره به وي. خپل د ملاریا د ناروغي ډیر په خاص زمانو څخه دا موجوده ناروغي و، خصوصا اول وختونو کې افریقا کې دی پیښې زیاتې وي. خو دا د ملاریا نوم ته په ولسمه پیړۍ کې د ایټالویانو لخوا ورکړ شو او هغه داسې چې دا ملاریا په اصطلاح د خرابې هوا داسې د هغې استدلال کوو چې دا د خرابې هوا سره رابطه لري. نو دا په ولسمه پیړۍ کې دا د ملاریا نوم ورته ورکړ شو او ډیر په خاص زمانو څخه دا موجوده ناروغي وه. دوستانو، تاسو هم به کولی شئ موږ سره په خبرونه کې تلیفوني تماس ونیسئ. زموږ د سټوډیو نمبر تاسو ته د تلویزیون په پرده باندې ښکاري. تاسو به کولی شئ چې دغه تلیفون نمبر باندې موږ ته زنګ ووهئ، په خبرونه کې موږ سره برخه ولئ. که چېرته غواړئ چې ډاکټر صاحب سره تاسو نږدې نه وګورئ، نږدې نه ورسره مشورو کوئ د نورو صحیح موضوعاتو په اړه، نورو صحیح مشورو په اړه، د دې ادرس دی کوټ خان شینواري صحت پلازا، لغمان اډې ته څیرمه، د ډاکټر صاحب سید لایق سیدی ماین خانه. تاسو به کولی شئ نږدې نه انشاءالله ورسره وګورئ. او که چېرته غواړئ چې زموږ نورې خپرونې تاسو په انټرنیټ کې وګورئ، زموږ فیسبوک پاڼه د شارک کلینیک، همدارنګه که چېرته دام غواړئ زموږ خپرونې غواړئ چې په انټرنیټ کې لایف وګورئ یا په ژوندۍ بڼه وګورئ، صرف پاڼه اوپن کړئ او شارق ټي وي ډاټ کام ولیکئ. زموږ خپرونې تاسو کولی شئ ژوندۍ په دغه خپرونې تاسو وګورئ، ننداره کړئ. ډاکټر صاحب راځو، دویم پوښتنه به داسې وي چې ولې د ملاریا ناروغي پیدا کیږي؟ ستاسو په نظر باندې لامرونه یې څه کیدلی شي؟ که چېرته لامرونو باندې موږ خبرې وکړو. خپله موږ ملاریا دا یو پروتوزوایي ناروغي ده چې د پلازمودیم په واسطه منځته راځي او انتقال یې دا د اناپیل مونس غوماش په واسطه باندې صورت نیسي، چې په خپله دا د ملاریا عموما ډول سره څلور ډولونه پیژندل شوي دي، چې پلازمودیم پارسیفارم دي. دا اکثرا د هغه شدید ملاریا د موږ استاد په سیمو کې خلوت دماغي ملاریا وایي، د شدید ملاریا سبب کېدلی شي. بلې پلازمودیم وایواکس دی چې دا ډیر واقعیت خصوصا زموږ په ننګرهار کې په افغانستان کې دا دي، او په بلې پلازمودیم ول او پلازمودیم ملاریا په خپله دا یو د دې یو شکل دی چې دا پلازمودیم ملاریا دا واقعیت ډیر په افغانستان کې نشته، دا په جنوبي افریقا کې واقعیت دی. خو په دې وروستیو څو کلونو کې د ملاریا د پلازمودیم د ډولونو یو پنځم شکل هم کشف شوی دی چې دا هغې ته پلازمودیم کنولوسی وایي، چې نوي کتابونو پکې په قد دومره تشریح کړې ده چې دا په جنوب شرقي آسیا کې خصوصا په هندوستان کې مکاکاو یو رقم بیزوګانې دي، په هغې کې پیدا کیږي. او دا وایي چې کله کله په انسانانو کې هم د شدید ناروغۍ سبب کیدلی شي. دا پنځم ډول خو دا لا ډېر عام نه دی، هماغه عمومي ډول سره څلور ډولونه دي چې په افغانستان کې پیوي شکل زیات دی او کله کله پیف شکل یا خطرناک شکل یا دماغي ملاریا چې ورته وایي. ډاکټر صاحب محترم، لکه څنګه چې ګورو په نور هیوادونو کې دغه ملاریا ناروغي موجود وو، خو تر اوسه پورې په افغانستان کې دې لپاره داسې ځانګړی انتظام نه دی نیول شوی.
استاس په نظر باندې څه څه کول پکار دي چې تر څو دغه ملاریا ناروغي بیخي له منځه ولاړ شي؟ دې لپاره استاس په نظر باندې څه امکانات شته یا څه کول پکار دي چې تر څو بیخي ملاریا ناروغي لکه څنګه چې نورو ناروغیو لپاره اوس واکسینونه کیږي، پولیو لپاره، نورو ناروغیو لپاره چې بیخي په یعنی په افغانستان کې بلونز وان شي، همدارنګه نورو هیوادونو کې، دې لپاره استاس په نظر باندې څه کول پکار دي چې بیخي ډاکټر استا باندې شي کلیئر کټ یو دغه شي چې بیخي له منځه ولاړ شي؟ خپل د دې د مطلق د منځوړل لپاره ډیر کارونه پکار دي. که څه هم دا وي په روسیه کې او استرالیا کې او امریکا شمایزونو کې دا لمنځه تللې ده، خو په افغانستان کې یا په کوم ځینو کې دا لمنځه دي. معمولا دا په افغانستان هم یو د هیوادونو ګرمو هیوادونو څخه دي. یا د ملاریا واقعیت په نړۍ په 103 هیوادونو کې دا واقعیت لري. په یو کال کې د یو 3 بیلونو پر انسانان اخته کې یو 3 میلیونه انسانان د دې څخه مړ کیږي، چې اکثره مړینې ویرا په کوچنیانو کې. خو دې د وقایع د مخنیوي لپاره مونږ ویو چې افغانستان هم یو د هیوادونو دی چې د ملاریا په کې زیاته د خصوصا په ګرمو سیمو کې. زمونږ تقریبا زیات ولایتونه یا 12 ولایتونه باید دغه وایي چې دغه ولایتونه دي چې دې کې د ملاریا واقعیت زیات دی او دا ګرم سیمې دي. خصوصا دې د وقایع لپاره باید مونږ مختلف کارونه په خا وختونو کې د دې لپاره خاص دوا پاشیګانی کېدل جی ټی په نوم باندې اوس په ډور هغه به کېدل، خو هغه اوس دا ډبلیو ایچ او یا د نړۍ صحي سازمان هغه نه پیشنهاد دی. نو د دې دا د ماشې تکثر چې دی دا هغه ځینو کې چې ولاړې وبی دلته دا تکثر کوي، هغه د تیږي او بیا د هغه تکثر چې وکړي بیا زیات شو، بیا دا انسانان کله چې وچ خصوصا په ګرمو موسم کې نو بیا د ملاریا د ناروغۍ د مزراتو سبب کیږي. یو مونږ باید کوشش دا وشي چې هغه ځای کې دا ولاړې اوبه یا د کوم ځای کې چې ماشي تکثر کوي زیاتیږي، دا باید له منځه یوړل شي. د وقایې لپاره ښه به دی چې د ماشو د سره په اصطلاح د معروض کېدو نه مخنیوی دا دی چې د مونږ ویل دا اکثره په ګرم موسم کې، او ګرم موسم کې خلک اکثره د باندې کورونو سمولي د کوټو څخه د باندې، نو دا بیا د شپې لخوا د ماشو په واسطه چې چل کیږي، خصوصا د ملاریا د ماشي هغه ناپیل ماشي مونږ ورته ویو، او دې کې بیا ملاریا منځ دی. نو دې لپاره ښه یو طریقه فرض د پشخانو استعمال سی پشخانی چې په خانه دغه کیږي دا خه دغه چې د او بل وقایي تدابیر باید دواګانی مرکز مونږ غوړونه چې غواړي چې دوا په واسطه د ملاریا څخه وقایي شي باید خپل ډاکټرانو سره مشوره وکړي، او د ډاکټر لخوا وته خاصي دواګانی چې اکثره ډیر سیف آسان دي په هفته کې یو ځل خوړل کیږي، او دې ته خو به وقایي کېدل شي. اوسنی وختونو کې کچې تو ګورو د ګرمي موسم رسیدو سره سم په ډیری داسې دوکانونو کې همدارنګه په دواخانو کې لاستراتلی شي یو رقم کریم دی چې هغه په لاس باندې یا په مثلا هغه ځایونو چې ښکاري لاسونو باندې په خپو باندې وال کیږي، د دې داسې نور جلدي تکالیف خو به انسان ته نه شي رسولی چې داسې ملاریا ماشو دپاره دغه شیان استعمالیږي؟ دا ما مخکې ویلې چې ښه استعمال یو خو مخنیوي دپاره چې مونږ ښه تدابیر داري چې د ماشو د وسېدلو یا د زیاتېدو منبع د مینځه ویشو، لکه مونږ چې ولاړې اوبه دا ډنډونه ده، او په شخانو استعمال ډېر ښه دی، دا مؤثر دی. هغه دوا بعضې دواګانې یا بعضې کریمونه چې په بازار کې خرڅېږي نو دا په سټنډرډ ډول سره پیشنهاد شوي نه دي، اگر چې بعضې سټنډرډ کمپنۍ هم لکه ایبرټ یو انټرنیشنل کمپنۍ ده په ټول جهان کې هم دا جوړی، نو هغه چې کوم د انټرنیشنل کمپنی یا په بیرونی سطح پیژندل شوې کمپنی نه جوړیږي هغه اکثره صحت لپاره موضوع نه دي. زموږ هیوادوال کولی شي چې هغه استعمال کړي، په د شپې لخوا نه استعمالیږي، نو بیا څوک چې دا پولیس ځای باندې وال کیږي بیا دا ماشي اکثر هغې ته نږدې نه وردي، او د چیچلو څخه چې کله ونیچل شي نو ملاریا څخه وقایه کې دا هم رول لري، اکثره سیفتي ده. خوږو مینهوالو، نننۍ خپرونه کې ملاریا په اړه غږیږو. که چېرته تاسو سره کومې پوښتنې وي بیا کولای شئ چې ډاکټر صاحب نه وی کوي، او ډاکټر صاحب په اړه یې انشاءالله تاسو ته مشورې تل درکوي. همدارنګه نورو ناروغیو په اړه که چېرته بیا هم بعضې پوښتنې تاسو سره وي، انشاءالله په هغوی په اړه هم کولای شئ ډاکټر صاحب تاسو ته بعضې صحیح مشورې تل درکړي. کولای شئ تاسې نننۍ خپرونه کې مونږ سره په خپرونه کې تماس کې شئ. ډاکټر صاحب سید لایق سیدی مونږ سره په نننۍ خپرونه کې مېلمه دی، کولای شئ چې خپلې پوښتنې وکړئ. زموږ د سټوډیو نمبر تاسو ته د تلویزیون په پرده باندې لیکل شوی دی، کولای شئ چې مونږ سره په خبرونه کې تلیفوني تماسونه دا مړې تاسو ونیسئ. لکه څنګه چې ډاکټر صاحب یادونه وکړو، همدارنګه دغه د ګرمي موسم را روان دی، په دې موسم کې دغه ملاریا زیات تکثر کوي، نو همدې د خاطر مونږ غوښتل چې تر څو وقایې دپاره د عام پوهاوي دپاره د تلویزیون کې مونږ دغه خبرونه وټاکل شي، تر څو تاسو وکولای شئ چې له دغه ملاریا څخه تاسې مخکې نه مخکې تدابیر ونیولی وي، همدارنګه وکولای شئ چې تاسې د ملاریا نه تاسې په امان کې پاتې شئ. خو فکر کوم چې په ننګرهار کې لا داسې امکانات نه دي رامنځته شوي چې تر څو هغه ډنډونه یا مثلا هغه ځایونه کې چې ملاریا
تکثر کوي هلته ژوند کوي هلته پیدا کیږي د دې دپاره تر اوسه پورې لا تدابیر نه دي نیول شو خو مګر وقایې څنګه کولی شو د دې دپاره څه کول په کار دي په همدې ناروغیو باندې په خبرونو کې مونږ غږیږو تاسې مهرباني وکړئ ستړي مه شئ السلام علیکم وعلیکم السلام مهرباني کوي کولای شئ چې ډاکټر صاحب نه کومه کښته پوښتنه وي اول خو نوم مو سره کوم ځینې تماس دی ولی تقریبا څومره وخت کیږي چې په ملاریا باندې اخته شوې ده او معاینات مو کړی چې رښتیا ملاریا ده که نه ده او تقریبا یو میاشت کېږي او معاینات مو کړي دي ملاریا ده دوا خوري خو یو دوه درې ورځې ښه یعنې څخه وروسته بیا پکې به راځي ښه صحیح شو ډېره مننه کور مو دان په مخامخ خوشحاله اوسئ راشه د دې لڅه کېدلی شي چې ځینې ناروغان همداسې پرله پسې ملاریا وي ورسره دوا هم خوري علت به څه وي ستاسو په نظر باندې یا پاریز ده کوي یا هم مثلا صحیح دوا ناري دوی یو پخپله که څوک ملاریا شي باید یې خپله هغه ډاکټر لخوا توصیه شوې دوا په منظم ډول سره استعمال کړي بل ټول ځان د ټولې تبې ته مونږ ملاریا نه شو ویلی که یو څوک دوا وخوري او د دوا څخه وروسته بیا هم تبه ولري باید خپل معالج ډاکټر ته ورشي او خپله وینه بیا معاینه کړي که چېرته د دوا د خوړلو په تعقیب باندې بیا هم د دې وینه مثبت راغله یا د ملاریا دپاره سلایډ مثبت شو نو بیا دا کومه دوا چې استعمال کړې ده دا معنا لري چې دا دوا په مقابل کې دا د دې ملاریا مقاومه ده بیا خپل معالج ډاکټر باید هغې ته دوا بدله کړي معمولا مونږ په عمومي ډول سره په افغانستان کې مخکې ویلي چې زیات واقعیت د پیوی ملاریا دي او خوشبختانه په افغانستان کې د پیوی ملاریا چې کلوروکین زمونږه موثره دوا ده سیف دوا ده ارزانه دوا ده اکثره د دې په مقابل کې حساس ده یعنی د دې په واسطه باندې ښه په اسانۍ سره تداوي کیږي او هغه څوک که د دوا د خوړلو څخه وروسته بیا هم تبه ولري یا ملاریا ښه شوي نه وي او بیا هم سلایډ مثبت راشي دا معنا ده چې دا مقاوم شکل دی بیا د دوا تبدیلیدل غواړي خپل معالج ډاکټر سره باید ډاکټر ورته دوا بدلوي او بله دوا توصیه کوي یو بل پوښتنه دلته دوستانو کړې وه چې دغه د ملاریا ناروغي په ژمي کې لیدل کیږي او په اوړي کې نه لیدل کیږي نو امکان لري چې په ژمي کې هم دغه ملاریا ناروغي په اوړي کې ولیدل شي دغه ژمي کې ولیدل شي د دې امکانات شته دي که نشته دي خالي یا په اوړي کې لیدل کیږي دغه ناروغي په خپله د ملاریا ناروغي چې دا اکثره واقعیت په اوړي کې په ګرم موسم کې د ګرم موسم کې د ماشي زیات تکثر کې ماشي په واسطه باندې انسانان چیل کیږي او دې کې ملاریا منځ راتللی شي مونږ په اوله کې وایو چې عام ډول سره څلور ډولونه دي چې دا پی وی او پی او شکلونه چې دي دغه په خپله په ځیګر کې باید وخت پاتې کیږي نو دا چې کله پاتې شي هغې ته یو هپنوزوید شکل وایي نو هر وخت چې بیرته فعال شکل باندې بدل شو په ژمي کې هم کیدلی شي چې دا بیرته ملاریا منځ راوړي یعنې کله کله که دا تداوي شوي نه وي تر ډېر وختونو پورې دا پی ایف شکل تر یو نیم کال پورې پی وی او پی او دا تر پنځو کالو پورې پاتې کیدلی شي او دا پی ایم حتی تر پنځوس کالو پورې هم پاتې کیدلی شي نو دا کیدای شي یو څوک په اوړي کې ملاریا شوی او بیا په ژمي کې د هغه د پی وی شکل ما وویل چې په افغانستان کې زیات واقعیت داری دا په ژمي کې بیرته هغه هپنوزوید مرحلې نه بیرته فعال مرحلې ته راشي او په ژمي کې دا ملاریا شي دا امکان ډېر دی یعنې دا هغه ریلپس ورته وایي چې بیرته به هغه پخوانۍ ملاریا چې پاتې وه ځکه عام ډول سره چې مونږ دا تداوي کوو مونږ هغه دواګانې ورکوو چې ځان د په وینه کې دا د ملاریا پرازیت له منځه وړي او هغه دواګانې چې په ځیګر کې د منځه وړي یا عامه دوا چې پریماکین ورته وایي خو هغه وایي چې دا ننګرهار یا هغه ځایونو کې چې ملاریا ډېره واقع کیږي نو دې کې دا پریماکین دواګانی تاسو مو استعمالوي ځکه چې دا بار بار په دې معنی خلاخته کیږي نو دا په ځیګر باندې بد تاثیر لري یا مخکې که مونږ دا دوا چاله شروع کړو اول باید دیني معاینات وکړو جي سکس پی ډي باید یو نه لري یو تکلیف دی نو دا ټول امکانات نه وي نو اکثره مونږ ځان له هغه دواګانې ورکوو چې په وینه کې له منځه وړي نو کله کله امکان لري څوک ووړي کې ملاریا شوی یا په ژمي کې کله بیا ریلپس یعنې بیرته بیا پرې راوګرځي ځکه ژمي کې اکثره ماشي نه وي خوشحاله اوسئ ستړي مشئ مهرباني کوئ تاسې تلیفون کوم سره قطع شو بیا هم تاسو کولی شئ سره په خبرونه کې تماس ونیسئ قدرمن ډاکټر صاحب لکه څنګه چې ګورو په افغانستان کې په ټولو سیمو کې البته صحي خدمات په ښار کې په ښاري سیمو کې شته دي هغه هم فکر کوم چې محدود خو مګر هم د ملاریا پرتو سیمو ته چې کښې ته وګورو مونږ هغه د نشتون په معنا مونږ ویلی شو چې مثلا بیخي د صحت دپاره دومره پاملرنه تر اوسه پورې دولت هم نه دی کړی نو پاملرنه نه ده شوې
څنګه کېدای شي چې مثلا په لرې پرتو سیمو کې که چېرته یو څوک په ملاریا باندې اخته شي هغه وپوهېدلی شي چې زه په ملاریا باندې اخته شوی یم؟ د دې نښې نښانې کومې دي چې تر څو هر څوک وپوهېدلی شي ولا په زه په ملاریا باندې اخته شوی یم؟ لکه موږ چې مخکې ویلې خصوصا زموږ که د ننګرهار نو یو ننګرهار هم یو هغه سیمه ده چې دا د ملاریا دلته ټول کال کې امکان لري د ملاریا واقعیت ولیدل شي او خصوصا په ګرم موسم کې که یو څوک تبه ولري بیا د ملاریا تبه دا ده چې دې کې ناروغ تبه لري بیا ورسره لړزه نیسي یخني ورسره کېږي وروسته ورسره خوله کېږي یعنې دا درې مرحله دي کولډ سیټ هارډ سیټ او ویټ سیټ یعنې ده که دغسې څوک تبه ولري ورسره لړزه ولري بیا ورسره خوله شي سردردي دا ورسره نو دا مشکوک دی په ملاریا باندې او دغه کسان باید هغه ډاکټر ته لاړ شي لابراتوار کې خپله وینه معاینه کړي کله سلایډ مثبت و د هغې د ملاریا دپاره تداوي کېږي او ما لکه چې موږ مخکې ویلي په ننګرهار کې خصوصا په اوړي موسم کې که څوک تبه ولري ځان درد سردردي ورسره ولري لازمه ده چې د ملاریا دپاره خپله وینه معاینه کړي که ملاریا نه وي بیا به نورو تداوي ورته خپل مربوطه ډاکټر ورته کوي خو څنګه چې دلته د ملاریا واقعیت شو خصوصا په اوړي کې زیات دي نو دلته که څوک مریض تبه لري او خصوصا تبه لړزه یخنی بیا وروسته ورسره خوله کېږم که دغسې حالت ورسره موجود وي دا د مریض د ملاریا باندې مشکوک دی باید خپل لابراتواري معاینات وکړي. تاسې مهرباني وکړئ. بلې ستړي مشئ مهرباني وکړئ خپله پوښتنه وکړئ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستړي مشئ مننه مهرباني څوک د کوم ځای نه؟ غلام نبی دی اولی نه نه سره خبرې کوم ښا غلام نبی دی تاسو کولای نه ولې دا ډیر زیات خوشاله شوم الله ماشاءالله دا چرته دې په تل لار خوله وکړلې تاسو ښه پښتني ونه وکړې خوشاله شوم بله زما یو پښتنه ده باجه خلکو له مې اوریدلې دی وایي چې دا ملاریا دا کلوریجین ګولې کوي په شکل باندې وکړي غلام نبی ورور چې پوښتنه وکړله د ملاریا وقایې دپاره دا صحیح خبره ده ډېره ښه دوا لکه موږ چې اولو ویلي کلوروکین هم د وقایې دپاره ښه استعمالېدونکې دوا ده بې ضرره دوا ده دا موږ کاهلانو دپاره په هفته کې دوه تابلیت توصیه کوو او تر ډېره حده په لوړه فیصدۍ د ملاریا څخه د وقایې سبب کېدلی شي. بله یعنی لکه واکسین غوندې باید همیشه کولی شي چې هو رفته کې دوه او د اوړي موسم کې خصوصا هغه وخت چې ملاریا دغې نو اوړي کې زیات دي واقعیت کولی شي دا ورونه چې ځان ته د ملاریا د وقایې لپاره کلوروکین استعمال کړي د کاهلانو دپاره لویا غټانو دپاره په هفته کې دوه تابلیت. بلې ډاکټر صاحب محترم څومره فایده مند دی هغه شیان چې موږ ورته یا په طبي اصطلاح باندې هوم ریمیډیز ورته ویل کېږي یا هم مثلا هغه لارې چارې چې موږ بغیر د دواګانو نه موږ کار والو وقایې دپاره څومره موثره تمامېدلی شي د یو مریض دپاره؟ د وقایې دپاره د کور کې کم اهتمامات او همدا موږ ویلي چې د ملاریا د ماشو د اوسېدو ځایونه یا د تکثر ځایونه چې موږ ویلي ولاړې اوبه ډنډوکې دی کې دا دغې دا باید له منځه یوړو شي په کورونو کې په خصوصا د اوړي په موسم کې خپل کوټو ته باید په هغه جالۍ ولګول شي دا د زیب په شخانو څخه استفاده وشي کریمونه چې مخکې بعضې بازار کې په تجارتي ډول سره موجود دي څخه استفاده وشي نو دغه په وقایه کې مؤثر ثابتېدلی شي او اسانه طریقه هم ده چې دا موږ کولای شو. بله کوردان تاسو مهرباني وکړئ ستړي به شئ. السلام علیکم. وعلیکم السلام مهرباني څوک د کوم ځای نه؟ مننه ژوندی اوسئ کال راته ماس کې مسخل د سالم ښه ډېر ښه الله مو خوشحاله لرم مهرباني وکړئ خپله پوښتنه وکړه ډاکټر صاحب نه ښه اورم ورور دی اغسته او تاسو یادونه وکړو او کریم نه اغسته او کریم ښه صحیح ښه ډاکټر صاحب ډېری مخکې به خویندو دغه کریمونه او مثلا دغه بعضې شیان به خویندو به زیات دغه کوو خو مګر اوسني وختونو کې چېرته وګورو زموږ ورونه هم دغه کریمونه زیات استعمالېږي مثلا اطرات زیات استعمالېږي دغه شیان زیات استعمالېږي نو دې ورور یادونه وکړو چې زما ورور مې کریم اغوستی او د هغې په مخ باندې دغه ویښتان شنه کړي دي علت پسې کېدلی شي په خپله د مخ باندې ویښتان یو خو دې ونه ویلې په چې دا عمر یې څومره دی څومره وخت لپاره استعمال کړی کم کریم استعمال کړی دی خو غالبا نه ده ممکن لږ هغه
کریمونه چې د ملاریا د واقعي د لپاره اوس په خلا دلته شروع شوم نه دغه موسم لا اوس پورې یخ دی کچې د هغه لقبلې دا به خپل دوا چینج کی او ما ویلې دوا باید بدل کی او کله مونږ وی ډیر اسانه طریقه د کریم د استعمال لم د ملاریا کلوروکین چې په واقعي ډول سره مونږ ورکو دا ډیر اسانه دی د نسبت دینه چې سره ارش په کریم وخی کله په د سرس کیه ونوي په هفته کې دوه ټابلیټ استعمالې است کریم چې دیمته په اصطلاح بد تاقیز هغه د بد تاثیر ور باندې کړي دا غي د استعمال نه دی ځان وساتي بله بغیر د کریم نه ډاکټر صاحب داسې نور کریمونه مشته دي چې انسان په جلد باندې یا په مخ باندې اضافي ویښتان شنه کی مثلا کشته ځان نه دغسې بعضې سمسري دوکانونه یا مثلا دواخانونه دغه واغسل شي ترسو یا مخ مې ښکلی ښکار یا دغه دپاره امکان لري چې نور اضافي وختان شنه کی؟ نه اکثره موږ هغه څوک چې د پوستکي کریمونه استعمالوي دا باید خپل سر وانه خري یا دوکان نه یا د وخانی نه ځکه دا که ضرورت وي باید مربوطه د جلدی متخصص سره باید مشوره وکړي د هغې په لارښوونه سره دواګانې استعمال کړي کله کله بازار کې غیر معیاري کریمونه یا دا شته دی چې دا ممکن دا بد تاثیرات ولري خو هغې باندې یو ریسرچ یا دغه په کاري چې دا ممکن دی نه شوی دی که نه دی شوی نو په ښه موږ توصیه به دي ورونه دا هر هغه چا چې په خپل سر دوا استعمال نه کی دا یو بدبختانه به یو چیز موږ په افغانستان کې دا رواج دی یو څوک دواخانی ته لاړ چې څومره دوا اخلي ورکوي بدون د نقصې نه حال دا چې د دوا ورکول بدون د نقصې نه دا مجاز نه اجازه نشته قانون باید درسو په خپل دوا وانخلي او په دواخانه کې باید فارماسیست یا د دوا پلورونکی چې دی هغه باید مسلکي شخصي هر چاته باید دا دوا ورنکي نو خو به دای چې څوک دا کریمون ته ضرورت دی د ډاکټر په مشورې سره استعمال کی بله ډیر تاسی مهربانی وکړئ بلی السلام علیکم و علیکم سلام ستړي مشي مهربانی وکړئ څوک د کم زینه خپل پښتنه وکړو روزه مقبوله ساده من ګرام ورک کمی ورسره صافه سب ډیره مننه کوم ودان خوشاله سي تاسو پښتنه مونږ ځان سره یادښت کوو ډاکټر صاحب تاسو جواب درکې مهربانی وکړئ ډاکټر صاحب موږ دا پښتنه د اول د اول قدم کې د ملاریا دغه پښتنه چې کوم دوا به سره استعمال کوم دا یو کم دوا د شامپو ده پښوم به ورور وختونه کړی و چې د وقایې لپاره د کریمونو استعمال کوو کبله طریقه په شخانی خري موثره طریقه یو هغه کریمونه چې په بازار کې موجود دي کې سره تصدیق د پیسو د علمي سطح منل شوی تصدیق د داخله د استعمال اکثر به موثر دي او به ضرر وي خو خه طریقه د مخنیوي لپاره د پښخانو خو اسانه طریقه ده او بل وقایوي ډول سره وقایي دواګانې لکه ما چې مخکې ویلي کلوروکین سیف دوا ده هر چا د لپاره کول شي چې په هفته کې دوه ټابلیټ دا واخلی د کریمونو نه د استعمال څخه وته کلوروکین اسانه تمامېږي او کله کله کومه چې ورور ویل چې من کریم استعمال کړي او بد تاثیر وکړي په مختان پیدا شو نو ممکن دا دغه دوال کبلې خو ډیر امکان لري دغه کبلې بدانې د خپل یو مغبل ورو چې پښتنه کړي و د خپل ډاکټر سره یو ډاکټر سره مشوره کولې شي د پوستګي ډاکټر سره خو د وقایې لپاره د پښخانی کې امکان موجود دی هغه په خصوصا پښخانی چې په دوا باندې لړل شوی وي یو وخت موږ د دولتي سامانې توزیع کړي هغه ډیر موثری دي خدي اسانه ده نو د توقعې لپاره چې کوم شی په لاسرس کې اسانه ده د ورون لپاره کول شي هغه وکي هم په شخانه موثره ده اکثره کوم وخت چې تقریبا واته کال مخکې د پښخانی لومړي ځل لپاره ما مخکې ویل چې ننګرهار یو ملاریا سیمه ده په خصوص وړي کې د ملاریا واقع زیاتی نو واته کال مخکې چې په ننګرهار کې د پښخانو توزیع وشو په هغه وخت کې خه تاثیرات لرل زموږ په روغتون کې د ملاریا لپاره د ننګرهار او زوی روغتون یا مرکزی روغتون چې هلته د ملاریا واقع ډیر کم شي خصوصا شدید شکلی یعنی دا موثریت لرلو د واقعیت په کموالی کې نو هغه ورونه که د پښخانی استعمالول شي وته امکانات موجودی په لاسرس کې ولري او دوا په واسطه مانی لړل شي دا خبر ده او کلوروکین ټابلیټ خصوصا عام ډول سره په وقایوي ډول سره کاهلان په دوه ټابلیټ دام استعمالول شي او هغه دواګانی کریمونه چې په بازار کې موجود دي خصوصا که دا کریمونه اخلي دا کمپنی والی چې په سټانډرد بینوني معیار سره منل شوی کمپنی دا بخي بله ډیر ښه ډاکټر
او بل وختونه داسې کړو چې ورور فکروم چې تاسو ډیر زیات ځواب او بل ورور ویل چې زر ملاریا کیږم مونږ ویل چې ملاریا تداوی لپاره خصوصا مونږ په افغانستان کې عدالت په نګرار کې مونږ ډول سره کلوروکین استعمالو نو کچی ته د دوا د ختم نو وروسته ډیر زر په دینه او هغه مریض باندې بیا د ملاریا علائم پیدا کیږي دا باید د دوا د ختم نو وروسته بیا خپل وینه مینه کی کچی ته مونږ د مقاوم شکلونو څو ډولونه لري یو هغه چې د دوا په جریان کې چې کله ناروغ دوا استعمالوي دا خی خو دوا چې قطع شي اخلاص شي بیرته پکې عرض پیدا کیږي نو که دوا د قطع نه دوا د دوزو پوره کېدو نه وروسته بیا هم دا سلایډ مثبت راغی دا معنی ده چې دا مقاوم ملاریا ده دا کومه دوا توصیه شوې ده دا په دې تکلیف باندې مؤثره نه ده باید ډاکټر لخوا د دوا تبدیل شي دوستانو به هم تاسو کولای شئ خپل پوښتنې وکړئ او ډاکټر صاحب تاسو ته ځوابونه درکوي خو دا چې ننګرهار یو ګرم سیر ولایت دی یو ګرم دی نو کولای شئ پوښتنې وکړئ او ډاکټر صاحب تاسو ته ځوابونه درکوي او خصوصا بخاري سیمو کې د ملاریا زیادښت ماشومانو کې همدارنګه لویانو کې وي په همدې اړه موضوع ټاکلی دی ستړي به شئ مهرباني وکړئ تاسو بلې مهرباني وکړئ تلفون لیکم مون سره قطع شو خو بیا هم تاسو کولای شئ چې کښې د غواړئ چې په خبرونو کې مونږ سره برخه ولې زمونږ سټډیو نمبر ستاسو په خدمت کې دی دوستانو په نننۍ خبرونو کې مونږ سره میرمه دی ډاکټر صاحب سید لایق سیدی او کښې ته غواړئ چې ډاکټر صاحب سره نږدې نه معاینه خانه کې ورسره مشورې وکړئ نورو ناروغیو په اړه ادرس دی کواډ خان شینواري صحت پلازا لغمان اډې ته څیرمه د ډاکټر صاحب سید لایق سیدی معاینه خانه تاسو به کولی شئ نږدې نه ورسره وګورئ او خپلې صحیح مشورې ورسره وکړئ او ډاکټر صاحب انشاءالله مشورې تاسو ته درکوي راځو بیا هم ستاسو تلفون ته بری ستړي بشئ مهرباني وکړئ تاسو شکر دی الله مو ودان لره مهرباني وکړئ څوک د کوم ځای نه ښه مهرباني وکړئ خپله پوښتنه وکړئ ګران وروره سمه ده سمه ده عمر به څو کاله دی شپاړلس کاله نام خورا غاغ نه خدا سي معلومي شي تقریبا 2 دیش 3 دیش کال عمر وي خو خیر سمه دا ورځ هغه ډاکټر صاحب درته کی ډیر مننه کوم تلیفون څخه مخه وختونه تاسو ته سیش په مخه مخه ښه ډاکټر صاحب اکثر دغه اکنی یا دغه ځوانه کې چې انسان په مخ باندې وزي نو دو دې یو تقریبا دوران څومره وي څومره وخت لپاره دغه مخ باندې وزي او دوا یې لپاره څه کول پکار دي اکثر دا ځوانه کې په طبي لحاظ باندې اکنی ولګارس وي دا په ځوان عمر کې همداز بلوغ په مرحله کې کله چې خصوصا په ځوانانو کې هلکانو کې په مؤنث او ښځینه جنس کې هم پیدا کېدلی شي د دې د تداوی لپاره باید مونږ خاص پر یو صابون لرو مونږ چې دې ته وایي اکنیټ دغه ورونه باید چې څوک دا په مخ باندې ځوانه کې لري د اکثر د عام صابون نه باید دا صابون استعمال کړي نورې دواګانې دي کریمونه دي په اوږد وخت سره به دا استعمالیږي تاثیر یې زر نه وي نو دا ښه خبره به دای چې دا بیا خپله د اکنیم څو ډولونه لري بیا د جلدي متخصص یا د پوستکي متخصص سره د نږدې نه ګوري بیا مختلف ډولونه تداوی سره فرق کوي او دوام د تداوی سره فرق کوي دا باید نه دی مایوس کیږي دا قابل د تداوی دا اسانه دغه ده نو د جلدي متخصص سره باید وګوري او خصوصا د مونږ ورته د صابون توصیه کوو چې د اکنیټ په نوم باندې صابونونه دي په دواخانو کې موجود دا استعمال کړي نور د ایرتروسین ټابلیټ او تیتراسیکلین دا باید دواګانې د سوسو هفتو لپاره دا هم توصیه کیږي خو خبر دی چې یو ځلې د جلدي متخصص د پوستکي متخصص وګوري دوا به توصیه کړي انشاءالله دا ښه کېدو دغه نشته ښه کېږي بلې ډاکټر صاحب ستاسو په نظر باندې د ځوانکي یا اکنی د دانو لپاره
داسې خوراکونه مشته دي چې مثلا انسان هغه پاریزو کې او دغه د دې مخنیوي وشي او کوم خوراکونه کله بد دا د نه غسان چې داکنی لري یا دانه کې لري دې لپاره په دا مرچک او زیات غوړ او دغه غذایی ګان نه باید په ځان وساتي کم استعمال کی دا هم پکې رول لري خو اکثره د دې پیدا کېدل چې دا د بلوغ مرحله ده د خپل انسان په وجود کې هورموني تغیرات منځ راځي دا پکې رول لري نو خبر دی چې باید دوا په واسطه دغه کو غذایی پرېزم پکې یو رول لري بل کورودان راځي خو شمسې رازو بیا هم تاسو تلیفون ته خو تلیفون لیکم مو سره خطا شو خو بیا هم تاسو ورکول شو مو سره په خبرونه کې تلیفون تماسونه سی په خبرونه کې مو سره برخه ولې بری تاسو مهرباني کوئ ستړي مشه بای السلام علیکم وعلیکم السلام ستړي مو تاسو کوم دکسن سر لایک سی دا خوشاله سي کور ودان سوب د کوم ځای مهرباني زما یو مشکل دی چې ولې د میډه میچ دا دی لا سي جوړ شي ها دی دا وایم مو خړی او پروژه نومې چې دا نه مخړې خو هیڅ کوم تغیر پکې نه راغله په راشه مو مشه ځلانسه دا چې یو څه موږ ته وخه دا وایي دا وایي دا موږ دا مونږ نه مستعمل کوو ها او موږ ته څه څومره وخت کې چې دا تکلیف تاسو پیدا شوې ده دا تقریبا دا چې شپږ میاشتې به کېږي دا شپږ میاشتې څه کار کوي ګران وروره زه ماسل ماسل ښه ښه سه سه عمر مو سوده سو کالنه یاس زه چې سلیریش کلان دی ښه سلیریش سمه ده خوشاله اوسه ډیره مرونه ډیره مرونه په مخه مخه ښه نکسب د مدي او تکلیف او شپاله سکاله مو عمر دی وي او د مدي تاسو په نظر باندې سي عمده تکلیف له چش نه پیدا کیږي او لامل سره په خپل د معدي تکلیف مختلف لاملونه لري په صلاح عام ډول سره د دا تکلیف چې کله پیدا کیږي په معده کې د تیزاب او زیات سیکریشن یا زیات افراز دي او دا په کوم کې څوک زیات دواګان استعمال کوي خصوصا دا دواګان چې دردونه لپاره دغه کیږي استعمالیږي لکه تبابات کې وطنان سوریدل ان ډیپلوماتوري دواګان ولې څخه پیدا کیدل شي په خپل یو میکروب اچ پایلوري ورته وي دا غیر کبل پیدا کیدل شي په عام ډول سره استعمال دین کې دواګانې که چا استعمال کړي او د سره به هم خوشوي نه منګه د ایچ پایلوري لپاره په وینه کې او مواد غایته کې معاینه کوو که چیرته هغه کسان چې زیات وخت لپاره د معدې تکلیف لري او په دواګانو سره موثر متنی تمامې شوي نو دا خبره ده چې د خپل وینې او د مواد غایته معاینه وکړي که چیرته به ایچ پایلوري مثبت وي ان د ایچ پایلوري په بیس کې د معدې تکلیف ده پیدا شوی دا غیر لپاره به اسانه ده الله سوال سره لپاره موږ دوا ورکو ان شاء الله اکثره په خو ډول سره تداوي کیږي نو د لپاره لابراتواري معایناتو نه وروسته به دواګانې کوي په خپل سر سره دوامداره اومپرازول یا دا دواګانې باید زیات وخت لپاره که کم استعمال کړي اگر دا اصولي خبره نه ده باید په خپل سر استعمال نه کړي ډاکټر سره مشوره وکړي او خصوصا زیات اوږد وخت لپاره دا اومپرازول خصوصا زموږ بازار کې ډیر زیات ارزان هم پیدا کیږي نو دا باید په دوامدار ډول سره استعمال نه کړي د خپل مالي ډاکټر سره مشوره وکړي دا غیر له خوا نه ورته د وینې معاینات د مواد غایته معاینات توصیه کیږي که هغې کې به دا ایچ پایلوري مثبت وي د هغې دپاره تداوي کیږي ان شاء الله ډېر په اسانۍ سره بله قدرمن ډاکټر صاحب سټرس یا هم ذهني دباو لکه څنګه چې ګورو محصلین خو امتحانونه وي همدارنګه زیات کارونه زیرک وي همدارنګه دوستان چې په دفاترو کې کار کوي دغه ذهني دباو یا سټرس څومره تاثیر لري په معده باندې او انسان په وجود باندې په خپل سټرس هم د معدې د تکلیفونو او حتی د زخم په منظر اتلو کې دا عمده رول لرلی شي موږ په طبابت کې یو اصطلاح لرو سټرس ولسر یا هغه زخمونه چې د زیات ذهني فشار له کبله پیدا کیدلی شي غذایي مواد خوراک لکه د چای زیات څښل د سګرټو استعمال په اصطلاح هغه سره کړي خواړه دغه د معدې تکلیف پیدا کولی شي خصوصا هغه کسان چې ډوډۍ وخوري او ډوډۍ نه وروسته استراحت کول سملاستل دغه هم د معدې لپاره د مې دي تکلیف د مزراتنو کې رول لرلی شي یا کسان خصوصا چې غذا خوړل څخه وروسته په معده باندې فشار راشي زور کې دا هم پکې رول لرلی شي نو ریټولو څخه دا خواړه چې لکه زیات د مرچک استعمال زیات چای اسکل دا هم کېدلی شي دې لپاره زمينه برابرول شي سیګریټ خو پکې بيخي د دې په اسبابو کې شامل دي د مزرات لرلی شي او روحي فشارونه هم پکې رول لري او د حتی د سټرس ولسر د روحي فشارونو څخه مزرات لرلی شي کورودان ډیره زاته مرونه ډاکټر صاحب لکه څنګه چې د خبرونه وخت هم ګورو تقریبا پښې بي دي اخري ټلیفون برالو بیا به خبرونه ان شاء الله پات رسو تاسو مهرباني کوئ ستړي مشي
وعلیکم سلام قدرمن ورور مهرباني کوي خپل پښتنه وکي خوشاله اوسه ډیر مننه کول شي چې ډاکټر صاحب نو خپل پښتنه وکي ډاکټر صاحب تاسو ته مشوره دلدر کی مهرباني انا مستی کله چې یو مزل کوم دا غوړم دې ټکان غوندي کوي ها کله چې مزل کوي ها عمر ده تقریبا سو کال ده سو کال نه عمر به 18 کال عمر ده او وزن ده زیات ده که کم ده سو کیلو وزن لري وزن ده درش پته کیلو وزن ها سره که دې موبایل غریه نه تو وای ډیره مننه به تاسو ها سې شو سې شو دې موبایل لاغه نه ده که دې بارت نشته او کی نه خريږي خاصه ده ډاکټر صاحب اوس معلومات دلته کی تاسو غوونی سي مهرباني ډاکټر صاحب خپل در ټکان مختلف وجوهات لرلی شي چې دا غو پر کوم څوک کم خونه ویني کم یې هم د دې در ټکان څخه شکایت کولای شي زړه سړی کېدل شي نور تکلیفونه پر ته به کوم څوک د دې وخت در ټکان دي تر شي فزیکی فعالیت کوم کوي زیات په دې حالت کې در ضربان زیات دي لشي خو ډیر زیاتی تکلیف اوري به هر څوک په هر عمر چې لري باید د لپاره معاینات کی موږ ته درګی را فخلو اول ساده ما ویل چې د وینې په کمواله کې دلې شي اول د وینې معایناتو کې کوینه پوره و عمر خو کم خو درې ورور نو د لپاره نور معاینات به من کو چهار لټ لکابل او به ورسته د معایناتو نه به په اسانه طریقې سره تداوی کی او د غاتلس کلنې عمر کې زړه تکلیف او د اکثره په ځوانانو کې د زړه تکلیفونه نادر دي مطلق 100% موږ نشو ویل چې نشته خو نادر ډیر نادر نه پیدا کی اکثره دي کې نه بل ډیر مننه ورو په مخم خا خا ډاکټر صاحب کورمودان خوشاله اوسې چې په خبرونه کې موږ سره حاضر شلې لکه څنګه چې د ملاریا په اړه موږ نن په خبرونه کې خبرې کولې ډېرې معلومات تاسو دوستانو ته ورکو خو درملنې لپاره تاسو په نظر باندې څه کول پکار دي په درملنې کې باید څه موږ توصیه کو خپل مریضانو ته نو په خپل د پروګرام وخت مخ په خدمتو دی په توګه چې د وړي موسم پر رسیدونکې لري هر هغه وادوال چې زموږ تبه لري لکه ما چې مخکې ویلې تبې سره یخنی لړزه ولري به ورسره خاله ولري دی باید ضرور خبر راشي چې ننګرارم یو خصوصا په ګرمو منطقو کې څوک ژوند کوي نو دی باید په دې حالتونو کې چاله ته پیدا کی خپل وینه د ملاریا لپاره معاینه کی او د دواګانو لپاره په خپل سر باید دوا وانه خلی خبره بدای چې ډاکټر ته مراجعه وکي او کني د عامه دوا خو دوا کلوروکین چې ډیر استعمال دونکي دا خو باید په خپل وانه خلی ځکه دوز کمواله ک دوز د دوا زیات شي بد تاثیرات لرلی شي او ک دوز کمی موثریت نه لري نو خو بدای چې د ډاکټر په مشوره سره باید خل دوا واخلي دا بر دوی مخه طریقه او خصوصا ما مخ کې ویلې چې د وړي موسم را رسیدل لري رسیدونکي دي نو کله چې تبه پیدا کیږي سردرد لړزه خوله ور سره باید خپل وینه معاینه کی او ډاکټر سره مشوره وکي بله ډاکټر صاحب ډیره زاته مننه کورمودان خوشاله اوسې چې په خبرونه کې موږ سره حاضر شلې هیله لرو چې په نورو خبرونه کې هم موږ سره حاضر شئ په بعضی نورو موضوعاتو باندې ان شاء الله خبرې وکړو او په خبرونه کې موږ سره همکارانه مو ډیره مننه خوشاله اوسې چې دغه خپل وخت مو موږ ته راکو د قیمتي وخت مو موږ ته راکو او هیوادوالو ته مو ورکو مننه کوم خوشاله اوسې تاسو نه مننه او د ټولو هیوادوالو د روغ صحت په هیله خوشاله اوسې دوستانو زمونږ نننې خبرونه عام دومره خو هیله لرو چې وړي موسم نږدې راسیدو دی بس وړي موسم را رسیږي نو هیله لرو چې د وقایې لپاره باید تاسو په شخانی سره د اوسنه ترلاسه کړئ چې تاسو په ملاریا باندې اخته نشئ او هغه ډنډونه چې ولاړ ډنډونه دي او په هغه کې دغه ماشي کولو شي چې تکثر وکړي هغه ډنډونه باید تاسو خپله له منځه یوسئ او د چا په تمه کې باید پاتې نشئ چې تاسو په ملاریا باندې تاسو اخته نشئ دوستانو دا زمونږ نننې خبرونه تر راتلونکي خبرونه چې تاسو درنه شو پړ کې زریګو تاسو نه اجازه غواړو خو وختونه او خوشاله ژوند تاسو ته